ملګرو را ورسېدو فاینلي او دا کومه نظاره چې ده که نه په ایمان دا پشم دي راځي تقریبا مونږ خو کم از کم به یو سو نه 150 فوټ دېخوا ولاړ یو خو کم پشم دي راځي که نه ډېره مزیداره نظاره ده او زه تاسو ته یم چې را شئ بهي په سواد کښې دا شنګري دا واټر فال ورته وایي او بل یو نظاره ته خیم بره وګورئ ظالمه بره دونه هایټ دی که نه خدای دې نه کړي خو که چېرته بهي زل ډل شو نو ډېر به وي بیا بھائی نہ کنا ملګرو تاسو کتے شئی دون لری دا گٹی دی پرتی دی دا گٹی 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 او دا ڈولی نمل شوی دی بھائی او مون ہم لگ لگ نمل شو او تاس تا نظاری خی وزا کہ اس تا نظاری او زمنا بل آغا دے فوٹوگرافر کم ملگرے کی دے جو آغا بھائی شاٹ سخلی لانگ ایکسپوجر شاٹ رکھ لی نو بم تاسو تا خیو او بھائی آغا پیریان والا سین سدا بالکل ما قدے کرش پیرا دی نو بس دی نو مڑے او زم گو واپس دی واپس بس رکے جتا او مل کرے دے راسرا مزے او کلا کنے بھائی سنگ زبردست تیر زبر لارا او دو لارا سخت او بھائی دا کم نظر کی لگنا طول پیسہ وصول والا جن بھائی تسا اخر خپل الباز ہوا ہے اخر الباز دا دی کنا کہ جامع ولمدے سے لگے لگے سفر خوشحال ہو سر واو او بس راشه راشه کرشه بھائی زگے وے نہیں خندون دی والے سی ګر زړه خو هم نه کېږي چې لاړ شو خو بس لږ ضروري دي بیا به راځو انشاءالله دي زګي ته او نور هم داسې ښایسته خوند رنګ ډېر شی زګونه دي هغه به تاسو ته ښیو او کوشش به همدا وي چې زموږ په دې سوات او په دیر کښې کوم ښایسته ښایسته زګون دي بلکې زموږ په ټول پاکستان کښې هغه به تاسو ته ایکسپلور کوو تاسو ته به یې ښیو او تاسو به دې خوندونه دی کوم مسافرونه چې دي هغه یې ډېر انجوای کوي او انشا د دې پکې ستا پکې څه ووایم دا ډېر خالق دی ډېر ښه انسان دی بس که څوک ورته ایزی لوډ وایي که څوک غواړي نو څنګه څه وکړي زما نمبر ولیکئ ځان سره د دې نمبر ځان سره ولیکئ ایزی لوډ ورته کوئ دی ورته په ایزی پیسه بیا پیسې در لیږي نو بس دغه حساب کتاب دی او بهار لګېدلی دی بس غټې غټې ګټې دي او نور نظاره ته شیر ارشاد نن سبا خو د هر ګټې نه لاندې شاعر دی ته پکې هم یو شاعر دی ظالمې اور خو دې را باندې نو خو بل نه دا به دې زه کټ کوم ملګرو وړبګې وړبګې درې واټر پایلې دغلته کښې هم دي خو دغلته مزه یي ځکه چې سندرې چې کوم ده نو هغه هلته کښې ده دا دي وړبګې وړبګې مطلب لکه د ورکوټې نه چې هم ورکوټی شي هغې ته وایي وړبګې او وړکټی خو بیا چې د هغې نه هم ورکوټی شی ته وړکټی وایي او بیا د هغې نه پس یو بل نوم وایي خو زه تاسو ته نه وایم سرپرایز دی دا وګورئ لاندې مزیداره نظاره او د دې ځګې نه تاسو لیدلی شئ بهیي دریای سوات او مینګوره ته ټوله ښکاري او شنه شنه باغونه ته هم ښکاري تاسو په ډېر ځای کښې لیدلی چې خلک د ګټو نه کورونه جوړوي تاسو به چېرته داسې نه یې لیدلی چې چا د ګټې د پاسه کور جوړ کړی او بیا ګټه نه د یو ګټې د پاسه یو کور ممکن نه دی که نه ویښیم درته یقین هم نه راځي
ويني ډیر غلط کاری کړی دی غټ کمرې کور جوړ کړی دی که دغه زلزله شوه نو دا کور کمر راولېدو نه کور به هم راغورځېږي خدای دې نه کوي ګوره سیندري ډېر د خوند رنګ ځای نیولی دی د دې ګټ نه تاسو لیدی شئ ټول د منګلور کورونه او بازارونه او د دریای سوات تلیدی شئ خانده مه خانده مه خانده مه رښتیا مې ویل دي د منګلور کورونه د منګلور کورونه ښه د منګلور د خلکو کورونه چې ټیک دی وس نه ټیک ګوره څه نه مزه څه خیر وایې شروع دې کړی وو زه بیا هم خیر دی نه نه اکوی ور خپه کیږي بیا چې ته ښه نو دې چل یار راشه یو ګورې دا کور یار دې په کم ځای کور جوړ کړی دی ډېر خپل ځای دی او کمر غټ دی خو زه خو الله دې خیر کوي نو الله دې خیر کوي په غټ کمرې کور جوړ کړی دی کار غلط کړی دی خو خیر یخته خو دومره ښایسته راځي که نه ټول یو ور بایي ته خپل آی ډي مایډي څه وایې نو وایه خیر که څوک دي نه نه مړه بیا مېسېجونه خلکو ته مېسېجونه بیا کوي زیات تګي وو بوتل موتل موس کو مزیدار یو زیات د کلی کناسی او د دې ځای نه تاسو یو کې دې لیدې شي د هر پر سکون ماحول له د خون رنگ ماحول له او موږ اوس واپس کو روان یو د ماره موټر سایکل وکړه د دې موټر سایکل دې دا یو نه او اخو ا بیکار موټر سایکل دې دې ټقه یو دا دا پر دې پرې موټر سایکل یاله دا پر دې نه دې ما تاسو سکي دا خو مړیندا ده دا خو کی قسم گئی دا پروت دا پروت نه کو سبزی دا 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 نو پلوټ دی نه سبزی دا لری